السلام علیکم او ستړي مشي زاز مت روغنه ما او دا وخت موجود ما په پریټ کی او دلته کوم نه وځ د سعودي عرب فاونډيشن ډے دی سعودي عرب چیکلا لکه ډیکلیئر شو دا سٹیټ په 1727 کی نو دا چیکم نه وس دلته پریټ شروع کیږي او دلته موږ راغلی یو ګور وس لک ټایم کې کوم نه پریټ شروع کیږي دلته څه خلک موجود دي د دوی سره به خبرې کو نو دا به چې کوم نه تاسو وسې نه د دوی سره اترولې دي خسته خسته دا یو کس دلته ولاړ دی د دوی سره لګي خبرې کو چې دا څه وایي السلام علیکم کیول حال كويس كلمني عشان يعني حق يوم التأسيس وشوية عشان الناس تشوف يعني يوم التأسيس متى يعني سويت ديكلير هذا ستيت عشان السعودية العربية يعني كذا كلم شوي تاريخ بس يوم التأسيس هو 1727 ايوه ايوه, أيوة. في السعودية الأولى بعدين الحين 2022 السعودية سجلوا انه خلاص لازم يصير كل سنة في 22 فبراير يكون يوم التأسيس. طيب شكرا يعطيك العافية. داويتي يرى ستر سو ستايس كي تكم دي سعودي عرب يو ستيت ديكلير شو او بيا لكوز دري كالو دا باوندينج دي تكم دا دا ديو مناوي الدولة السعودية الأولى واستمر السعوديون في صون أمنهم تعددت الحطب والملبوسات والأدوات وبقيت المهمة السامية في حماية الأمن والأمان
او دا دا وسی کم دے پدی ٹائم کی دا وس د دیو چکم کلچر دے او کم چکم د دیو پخوانے چکم د دیو جامی دی وغیرہ نو دا وس را روان پدی ٹائم کی دا تاسو تخی او دی دنیا تخی چیرا پدی ٹائم کی لکه مثال کی پخوانا د دیو کم داسی دغو د دیو جامی وی او وغیرہ دا چې کوم نه اوس په دې ټیم کې تاسو کته شي په اسباني دا کسان روان دي او د دیو چې کوم په خوانی جنډا و 300 سال مخکې نو دا سی وا چې لکه مطلب یو طرف ته دا سپین کپڑا وا او بل طرف ته کلیما وا د پاکستان شان چې کوم د دیو جنډا وا نو وس چې کوم نه دیو دا جنډا تاسو ول دا وس چې کوم نه د دیو نور دا سی کپڑو کې روان دي دیو چې کوم لباس دی او توری دی وسرا چڑی دی وسرا داسی نو لکه مثال کی داوس داسی را روان دی یو یو دا غراوزی په دې سکرین کې تاسو کتئ شئ یو یو اپیل چې کوم دراوزی او مخې ته راځي دلته نصنع فيها المجد ونصون العهد عنوانها العزة والمهابة إبداعات المرأة تبرز في مجال العمل الأمني ومنها مهارات التعامل الاستعراضي مع السلع ها هو الفصيل الصامت يستعرض
اجتماعه، عماد خيمته، سقف منزله، ثبات حائطه.